په دې خفه نه یم چې چا مې په سر لاس کېنښو. په دې خفه نه یم چې چا مې په سر لاس کېنښو، خفه په دې یم چې تا مې په سر لاس کېنښو. او مېرنې مور را باندې تل د کور کارونه کړي، بېبې مې نه وه نو بابا مې په سر لاس کېنښو. خلکو ویل دا سړی مکر کوي جوبل نه دی. خلکو ویل دا سړی مکر کوي جوبل نه دی، چې دا مې واورېدل نو بیا مې په سر لاس کېنښو. د ناکردو دې رانه اوس خلک ګیلې نه کوي، عجیز سړی و مخ هېڅ چا مې په سر لاس کېنښو. ډېر ښکلی عجیز صاحب، ډېر ښکلی. بس عجیز صاحب زه به ته په دې روانو حالاتو دغه کتاب پوښتنه مینه چې دلته هر سړی غلام د ګریوانه نیسي، هر سړی غلام د ګریوانه نیسي، او دلته څوک باچا ته ګوته نه نیسي، او غلا به تل د سترګو خاوندان کوي، او لاس ګزارېدو له وخت ړانده نیسي. او دغه څو نوي شعرونه چې نور د دې جنګ د اوږدېدو بانې له څه پاتې دي، نور د دې جنګ د اوږدېدو بانې له څه پاتې دي، خو دغه موټی پښتونخوا او پښتانه پاتې دي. او دا د غفلت په خوب وده خواره واره پښتانه سمې راویښ کړل، خلاصه رانه وده پاتې دي. او سی به حساب به کوو خو وخت احتساب چې راشي، سی به حساب به کوو خو وخت احتساب چې راشي، ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي. او تا که په ما باندې غنم د خپل پنجابه بند کړه، تا که په ما باندې غنم د خپل پنجابه بند کړه، زه خو هم پښتون یم زما سره اوبه پاتې. او دغه څو شعرونه نور چې زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځه شي، زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځه شي، او رانه یارانه شي چې سود زیان پکې ترمنځه شي. او زه چې اراده د درتلو ستا کلي ته جوړه کړم، نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځه شي. مننه چې زه چې اراده د درتلو ستا کلي ته جوړه کړم، نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځه شي. او جنګ به د خانانو وي خو یو بل پکې نه وژني، او مري هغه کمبخته دیکانان پکې ترمنځه شي. او اور به ستا د شونډو نه پخوا یې نغستې، او خدا شکر وباسه چې پیزوان پکې ترمنځه شي. اور به ستا د شونډو نه پخوا یې نغستې، او خدا شکر وباسه چې پیزوان پکې ترمنځه شي. او ښه زمونږ خبره روغې صلح ته نږدې شي، خو څه وکړم او تره غمازان پکې ترمنځه شي. ډېر ښکلی او تر صاحب، او قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم، قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم، په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم. د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي، سیلۍ دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم. د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي، سیلۍ دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم. زما د ډېرو ارمانونو بې وعدې قاتلې، ستا په ډولۍ نه یم په خپله جنازه خفه یم. او چې مخنیوی د هر سامراج وکړو نو څنګه به وي، چې ټول راټول شو احتجاج وکړو نو څنګه به وي، چې په ټوپک باندې تارونه د رباب وتړو، چې اتفاق په دې رواج وکړو نو څنګه به وي. لږه شانسا واخلئ اختیار د کورسۍ مه ورکوئ، لږه شانسا واخلئ اختیار د کورسۍ مه ورکوئ، چې لږ تحقیق یې د مزاج وکړو نو څنګه به وي. د زړه زخمونه مې اوبه کړي دي څړیکې کوي، چې ستا په شونډو یې علاج وکړو نو څنګه به وي. چې انسان له مینه ورکړو هېڅ څوک پاتې نه شي، چې په دې خلکو داسې راج وکړو نو څنګه به وي. مونږ چې عجزه ښه ته ښه او بد ته بد وایو، چې لږه مرسته د سماج وکړو نو څنګه به وي. ډېر ښکلي حجز صاحب، زه به ته دغه څو شعرونه چې یاره دا چا وې چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژنده شي، دا چا وې چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژنده شي، سړی خو د خوی خصلت او د خیالات نه پېژنده شي. او په کومو محفلونو کې چې ناسته پاسته کړینو، په کومو محفلونو کې چې ناسته پاسته کړینو، د هغو د تاثر او تعلقات نه پېژنده شي. او ګریوان سیري کول د لیونتوب څه نښه نه ده، د اصله لیوني د خپل صفات نه پېژنده شي. او په تشو ناز نخرو د چا کردار نه معلومیږي، د ژوند د هلو ځلو د اوقات نه پېژنده شي. او د ډیرو شاعرانو شاعري که نوره وي خو او ته ستا غزل پکې د سوات نه پېژندل شي. ډېر ښکلی عجیبه خوب وینم
چې ما سره ماران وده دي ها خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي ډېر عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړی چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړی چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي خدای یې راویښې کړې خو ما ورته ټیټ سترګې مه کړې خدای یې راویښې کړې خو ما ورته ټیټ سترګې مه کړې زما د قام بچي د امن په ارمان وده دي څوکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو پېغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانان وده دي باران وریږي له جونګړې نه مو ونه شړي زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي مننه د دروغجن سړي په یاد د پابندي ولګي په زنده‌آباد او مردآباد د پابندي ولګي چې بېګناه د خلکو وینې تویوي په پیسو د دې وطن په هر جلاد د پابندي ولګي زما د ژبې صحافیانو ته روزګار جوړ کړی د مظلومانو په فریاد د پابندي ولګي په یو کېدو یې خلک خفه وي بیا چودنې کوي د پښتنو په اتحاد د پابندي ولګي د چا عاجز د زړه دنیا چرته ورانه نه کړي ستا د خورو زلفو په باد د پابندي ولګي دغه به ته ووایم چې د بیګار په وخت چې هر سړي ته یاد یو دا احسان د غریبۍ را باندې لا دی او یاره ته راپسې مه ګرځه په غرونو څوک نه څوک په مې مړو ویني چې دا دی ما خو یې که دلته زه سیره پوتر یم دا خو هر سړي نه راوګو در خطا دی